بحالی او بهتری د سړک د نوخار نه مانکی شریف پورې ملنګ بابا روډ دی پدې کې او پدې کې یو لینک روډ هم دی. نوې سړک چې موږ د پل نه جوړو جی ټی روډ ته چې هغه ټول خلک چې د مصری بانډې او د هغه میرو داړه خراجي پدې پل باندې او جی ټی روډ ته ځي آ سړک نشته. د هغې دپاره نن زه د 3 کروڑ روپو اعلان کوم چې موږ پرې دغه سړک جوړ کړو چې خلکو ته سهولت شي. د خیشکو پایان دپاره زه د نوې کالج اعلان ستاسو لپاره کوم. خوشحال بابا مزار ته ټول سړک د نوې جوړول او د کلي نه بار بای پاس ورکول که په دې هر څومره کروڑ روپۍ لګي دا منصوبه دې ما لوړي چې زه فوري طور منصوبه ورکم چې دا پرې جوړ شي. د نوخار نه والا تر د 400 پورې یو بهترین معیاري روډ 20 کیلومیټر د پاره زه د 90 کروڑ روپۍ اعلان کوم. زه د نوخار ضلع د پاره د 12 کروڑ روپو په قیمت د مزید 35 پرایمری سکولونو اعلان کوم چې د نوخار مختلفو علاقو کې جوړ کړي شي. ځکه چې یو سړی وي زه دومره ټوپ یم بل ورته وي دا ګز او دا میدان. نو که زه نن ویم چې ما دومره ټوپ والی دی یا زه ویم د دې سری جنډې د برکته نو بالکل راوالی ګس چې پته ولګي چې دومره ټوپ دا سره جنډه زه په شریکه وو کنه وو چې دا الله کرم په وسایلو کې زمونږ دومره اضافه شوې ده چې که نن د دې صوبې د وزیر اعلی په حیثیت زه چېرته ځم او زه حاضرېږم نو زما نړوان دی چې به کم تلل هغوی به وایي چې پیسې نشته ګزاره وکړې دا کال نه بل کال بدل کم او دویم کال نه درې کال بدل او پیسې درکم. نن شکر الحمدلله د ان اف سی اوارد په نتیجه کې او د اتلسم ترمیم په نتیجه کې چې ستاسو مشرانو خپل هغه سیاسي جنگ وګټو نو نن د دې صوبې د وزیر اعلی په حیثیت نوخار ته چې زه راغلی یم نو زه راته کتن دا نه ویم چې ګزاره وکړې چې پیسې نشته. زه راته دا ویم چې خزانه کې پیسې دي ستاسو دي هم په تاسو به خرچ کیږي. په دې صوبه کې د غریبو خلکو لپاره چې د چا وسط رسي د باچا خان خپل روزګار په نوم باندې د دې صوبې په تاریخ کې په نوم بنیزل یو لک روپۍ هر کس ته او شکر الحمدلله چې د باچا خان بابا په نوم دا سکیم دی. نو ما ورته ویل چې د باچا خان بابا په نوم سکیم دی نو په دې کې به یو پیسه سود هم نه لري دا به د سود نه پاتې کړي چې خلکو نه د زرګونو په تعداد کې دا سهولت خلکو ته دستیاب شو. 2 اربه روپۍ ورته دې سات پورې موږ ورکړې او سلسله روانه ده او را روان بجټ کې که د 2 اربه روپو نور هم ضرورت وي نو باچا خان خپل روزګار سکیم ته به 2 اربه روپۍ نور ورکوو چې د زرګونو په تعداد کې خلکو ته روزګار ورکړي شو. چې هنرمند روزګار سکیم مستری الیکٹریشن ترکار ٹریننگ حاصل کی خو پیسے و سرنی چزران دا پارا مناسب کاروبار شروع کی داغی دا سہولت دا پارا یو بل سکیم ہنرمند روزگار سکیم 1 ارب 30 کروڑ روپے و منگ پا یو کال کی تقسیم ہو او ہر دا سے زوان چی اگر خپل کاروبار شروع کی درے درے لکر روپے بولا منگ ورکو چی اگر خپل مناسب کاروبار شروع کی ستوری دا پختنخوا پروگرام روڑو په هر بورډ کې په ټوله پښتونخوا کې چې په سرکاري سکولونو کې کم بچی سبق کوي د غریبو خلکو بچی دي قابلیت والا خدای ورکړی دی خو وسایل ورسره نشته. تش د سرکاري سکولونو چې کم وړوم بنی لس پوزیشن هولډر دي په هر بورډ کې اوم د میټرک آرټس اوم د ساينس اوم د ایف اے اوم د ایف اے سی د میټرک د پاره به حکومت 1000 روپۍ میاشت وظیفه ورکوي او د ایف اے لپاره به 15000 روپۍ وظیفه د دوه کالو لپاره راورکوي. روښانه پښتونخوا سکیم په دې نوخار ضلع کې به هم کیدی شي داسې یونین کونسل وي چې هغې کې په دې سات پورې سرکار کیدی شي هائی سکول نه جوړ کړي او زمونږ چې کوم د لرې علاقې دي هغې کې خو بلا داسې زیو نشته چې هغې کې تر دې ساته پورې سرکار هائی سکول نه جوړ کړي. نو خلک مجبور دي که وسی کیږي او که نه کیږي چې په یو علاقه کې سرکار سکول نه جوړ کړی هغه خپل بچی پرایویټ سکول ته لیږي. مرحله وار دا سکیم موږ راوړو بیا د دې صوبې په تاریخ کې په لومړي ځل دا ستاسو کمال دی او د دې سرې جنډې کمال دی. تقریبا د 100 نه والا 200 پورې سکولونه په لومړي مرحله کې په هغه علاقو کې چې په کومو علاقو کې سرکار سکول نشته
په پرایویټ سکول کې بچی سبق وای مجبوری وی اغه فیسونه په ټول حکومت خیبر پختونخوا ورکې په پرایویټ سکولونو کې هغه ملګری مور پلار نه ورکې دا خبرې زکه کوم چې نن په مونږ تنقید دا کیږي چې دې سوکړل یو خو خو دهشتګردی بل خو تر سیلاب ازمایش خدای باوجود زه په دعوه داویم چې دا قسمه منصوبې او د دې لاګت سره چې کم نن ستاسو په حکومت کې د پښتون قام دپاره شروع دي زه په دعوه داویم چې په تیر دریش پېته کاله کې یو صوبه حکومت هم په دې صوبه کې داسې منصوبې نه دي شروع کړې بیا د نوخار په حواله زه به ستاسو یو بله شکریه ادا کوم چې د سوات نه کله خلک راغلل او بې کوره شو او خلکو وایي چې پنځه لکه مخلوق به چرته ځایږي مردان چارسدا سوابې پیښور او بالخصوص نوخار افرین شه په تاسو چې ستاسو خپل د وړونو او د کورونو دروازې کولا کړې او خپل هغه وړونو له تاسو دلته پناه ورکړې ستاسو او زما زموږ خپل نوخار چې په دې څلور کاله کې زه د کل لاګت خبره نه کوم تش په هغه یو کال کې څومره پیسې ورکړې شوې چې په یو کال کې دې خرچ چې په دې کې ڈسٹرکٹ اے ڈی پی شامل دے پدے کی صوبائی اے ڈی پی شامل دے پدے کی اسپیشل پیکج ہم شامل دے اور پدے کی تعمیر خیبر پختونخوا پروگرام ہم شامل دے 2008 کے نوخار ضلع تا پڑمبنی کال کے اور دا چکلم زما دا میڈیا روڑا ہوئی دا ٹول دستاویزات منگ سر موجود دی دا پخپل ہو گو رہے یو یو سکیم ہو دا ٹول لاغت پخپل ہو گو رہے جیسے سوین ہے زکا چی یو سڑی بی ویزا دمرا ٹوپیم بل وتوی دا گز او دا میدان نو کزن نو ویم چې ما دومره ټوپ والی دی از ویم د دې سری جنډې د برکت نو بالکل راواله گس صفت اولی کی چې دومره ټوپ دا سره جنډا اوس په شریک وو وکړو 2008 کې 88 کروڑ 70 لاکھ روپے 2009 کې 99 کروڑ 70 لاکھ روپے او بیا چې تاسو ته پته راځي ان اف سی راغی وسائل زمونگ سیواش او منگا 80% تقریبا اضافہ اکرا در پختنخواہ پا تاریخ کی پڑھو منیزل پختل ترکیاتی پروگرام تھی نو پا 2009 کے چلے نوخار دا پارا 99 کروڑ 70 لاکھ وی نو پا 2010 کے آغا پیسے چکم دے آغا بیا 2 ارب 32 کروڑ روپے شوی آغا دا 100% نم سیوا کرے شوی پا دیکھے تقریباً 120 کلومیٹر روڈ دیکھ یو کم سلویخ کلومیٹر روڈ مکمل شوید پنور دے وقت کے کار روان پا دیکھ پنزہ کلونا چھ پا آگے کے درے مکمل دی و پا دو کار روان او زبیر تلک تفصیل ہم بیان کر یو دا پیر سباک پا مقام زمان پل روان دے یو دا مصری باندے یو دا کوڑی ترمنز پل روان دے دا پگو دا چراغ ترمنزا دا سڑک بحالی او بہتری دا ازاخیل پایا نوال تر دا چراغ سمیٹ فیکٹری پورے 48 کلومیٹر روڈ دا تزی او 100 منصوبے یاد دا شانتے بحالی او بہتری دا سڑک دا نوخار نمانکی شریف پورے ملنگ بابا روڈ دے پدے کی او پدے کی او لنک روڈ ہم دے او دا شانتے دا نوشہرہ نوخار نظام پور چکم پاتے 9 کلومیٹر روڈ دے دیکھے آغا کس میں منصوبے شامل دا آگے نے علاوہ خان ولی خان انٹرچینج مالی پا موٹر وے شکر الحمدللہ دے وقت کار روان دا آگے نے علاوہ یہ دیر الوی ابل منصوبہ نوشہرہ نظام پور متبادل روٹ دویم چھے درین علاوہ یہ دویم الار کو لوشی پا دے ماری وان قریب مخفل آغاز کو دا یو منصوبہ دا دو عربو او دا اویا کرون روپو دا یو منصوبہ دے سرا سرا کبیار تعلیم مت کی رازو نو شکر الحمدللہ دے وقت کے دا خان عبدالولی خان سب کیمپس شورو دے پنوخار کے او دا دے نهم سرا دا احساس خبر دادا چے دا کیمپس چکم دے دا دی نم چکم دے دا شہید میا راشد حسین کیمپس دے لخیرہ
دوا سکولوں دے وقت کے پر اوکالی جنہوں نے خار کے دے وقت کے یو پا یو حلقہ کے یو پا اکبر پورا کے دے وقت کے پدے کار روان دے بیس بیس کروڑ روپے دے یو کالج قیمت دغا شانتے ہائر سکولوں نے چکم اپ گریڈ شوی دی ہائر سیکنڈری تا دیار لس دیکھ پنزم مکمل دی پنور کار روان دے پرائمری سکولوں نے نویس چالیس پدے کے پچیس مکمل دی پدے کے پپندرہ کار روان دے دغا شانتے پرائمری سکول اپ گریڈیشن دا پرائمری نا میڈل تا دے کے اٹھارہ دی پدے مانش پک مکمل شوی دی پنورو کار روان دے دا میڈل نہائی تا دیرش پدے کے شپارس مکمل شوی دی پنورو مانے کار روان دے ایڈیشنل کلاس رومز ایگزامینیشن ہالز پر سکولوں کے دا پچیس کروڑ روپے چکم دی دا کل او دا غین علاوہ دویم کامرس کالج پنوخار کے دا ساڑھے سولہ کروڑ روپے پا قیمت مانے دا خیرہ پدے مانے کار روان دے دا ما تشو سو منصوبے یاد کرے او دا زن نن تاسو تستاسو پا حساب کتاب کے نا چوم کس تاسو دا خیالی کو دا زور حساب کتاب دے دا نن حساب کتاب دا سر نن سر خپل منس کے بیا دا سر کرو انشاءاللہ اس پدے کے مات آئی اور جرگر آگلے وا پاک چائنا اکنامک زون چھ پدے کے زمون دا مصری بانڈے علاقہ وا علی وامنت مشاک اور مغل کے علاقے اور نورے پدے کے دا پاک اکنامک چائنا زون دا پارا اتزارا کنال از مکا چکا مندر دا خلقو ناغشتنے شئے وغالبا نون دا غشان او مالا خلق رالے چی جی زمون دا لگی لگی زمکی دی مونگ نا میرا بانیوں کے دا زمکے تاسو مالے دا منصوبہ بلزے کے تاسو شکر نو دیکھے دو کسانو پیسے اغشتی دی دیکھے دو کسانو تا پیسے ملوشی دی انتظامیہ تمامی دی چاہے کسانو سر رابطوں کی چیغی زر تر زر واپس پلے پیسے واپس داخل کی نور زنن ایران کوم چی دا اتا زر کنال از مکہ بمونگ نالو دا تاسو تا پیل دوس تاسو تا مکرہ چی سفے کوئے تاسو پیل کارو کے دا خوشحال بابازے کچھ نوخار دے اور دا خوشحال خان خٹک ذکرون شیلو بیا بس دا نوخار ذکر چی نوخار تا مونگ راشو او دا خوشحال بابا ذکروش اونشی او دا اجمل بابا ذکروشی نو زمین چی خبر ابیا خون نکیلی نی بڑے پاتے لہذا ما تا وینا دا شوی وا چی دا خوشحال بابا مزار تا کم سڑک تلے دے دا غالبان دا یو خاص کلی پا منس تیر شوی او پاگے کے خلقو تم پتگ را تک کے مسئلہ دا آگے کلی خلقو تم مسئلہ نننز سی این ڈبلیو محکمے تا دا احکامات جاری کوم چی فوری طور دے دا غی علاقے معائنہ ہوشی دا خوشحال بابا مزار تا ٹول سڑک دا نوے جوڑول او دا کلی نا بار بائی پاس پر کول کپا دے ہر سوم رکڑوں روپے لگی دا منصوبہ دے مالوڑی چی دا فوری طور منصوبہ روی ورکم چی دا پی جوڑ بیا دا غی سرا سرا نوے تاثیل چی من کم پا پبو کے جوڑ کڑے دے پا دے کے دا تحصیل دا پارا درے کنالا او لس مرلے ازمکا پکارا او تا اس تا پتر چی دا ازمکا چا سر دا پولیس سر نو دا پولیس نسو گمکا غشتیش خو بارحال دا پولیس زمونگ دا صوبے گورے دا دیر بلشان دی پولیس دے زمونگ بخپل گلین دی زمونگ بخپل شکایات مو مخکے خو زمانی دا اللہ تعالیٰ پا پاک ذات قسمی چی ما دم را غیرتیان خلق پا بل پولیس فورس کی نہیں لے لے کہ زمونگ دا پولیس فورس چی او ما تبا اکثر خزانے والا وی ما تبا وی جی جی جاتا سکے تنخواگان دے والے 150% سے راکڑے دا شہید پیکٹ چکم دے دارے دا 5 لاکھ نا 30 لاکھ تک اسلر والے دا 40 روپے لے تانے والے نورے جوڑوے ما ورطا ویلی دی چھے ہر سمرہ دا دیز ضروریاتی خدے بے پورا کئی خونران دیو پندر تو میدان ترو کی جہاد کئی من بدا ضرور تو انشاءاللہ پورا کرو نو لہذا آغا فیصلہ ما اکڑا لخیرہ او دام دا تاریخ کی پڑھوں منی ظلمانے با زد پولیس نا درے کنالا و لس لیز مکوالا مودا بر پبو تا چیز دے انشاءاللہ کفیلی میں لاؤش بیاز اما دا میڈیا رونا دلتا ناس دی ٹول زورا ور دی او پراچہ سے پکی با دا ٹولا نا زورا ور دی دا دی یو گختنا وا
the media colony. او میا صاحب راغلی او دلته دي سره خبرم کړي و زمام سره خبر شي وا ما دي ته ویلی او چې زبالن او خار تر اعظم چې د نو خار میډیا کالونی سمری مال اوره چې زه اول دستخط کم نو بیا مزه لہذا دلته کې اسماعیل زئی وتر حکیم آباد نو خار کې اگی د 15 کا نازم کې انتخاب کړو چې اگی کې با پلاتونه دیر جوړیږي زدانه ویم چې زبال اگی منظوري ورکوم ما داغي منظوري ورکړه نن راغلم تاسو په خدمت کې حاضر شوم نور به تاسو میا صاحب سره کخیری خبر اوته ها ما چې البته وختي د کوم پل ذکر وکړه ما چې وختي د کوم پل ذکر وکړه هغه پل چې کوم د مصری باندې او د کوڑی ترمنځ جوړیږي او دا دوان ډیر لوی کلی دي دا دوان ډیر لوی کلی دي ما معلومات داری چې بیا دغه کل تر منځ او د جی ټی روډ تر منځ مناسب سړک نشته هغه په آبادې تر منځ تیری نوې سړک چې موږ د پل نه جوړو جی ټی روډ ته چې هغه ټول خلک چې د مصری بانډې او د هغه میرو د اړه خراجي په دې پل باندې او جی ټی روډ ته ځي هغه سړک نشته د هغې دپاره نن زه د 3 کروڑ روپو اعلان کوم چې موږ پرې دغه سړک جوړ کړو چې خلکو ته سهولت شي بیا دین مخکې چې زه د لویو منصوبو ذکر کوم نو زه به اول ذکر وکم د پی کے 13 پی کے 14 او پی کے 16 په دې کې زمونږ 16 کې شته 15 کې نشته زه به خنه غواړم 15 په دې کې زمونږ خپل منتخب ایم پی ایز نشته ما د صوبې صدر صاحب سره نن سار دا خبره کوله ځکه چې لوی منصوبې خو به زه اوس اعلان کړم خو په دې علاقو کې به داسې کارونه وي چې یو 100 فوټه به فرش بندي یا به کول غواړي چېرته پایپ کلوټ به پکار وي چېرته ټرانسفارمر به پکار وي چېرته به د بجلی ستنې پکار وي دغه شانتې واړه واړه منصوبې او ستاسو ګیله دا وه چې ستاسو ایم پی اے نشته نو لہذا مونږ او پارٹی ان شاء الله بلکې د پارٹی فنڈ دے زما سے حیثیت دے اختیار د پارٹی دے مونږ په دې کال کې دنه دې مالی کال کې ان شاء الله تاسو بر صوبې تنظیم سره رابطه وکې په دې درې واړو حلقو کې چې ردی قسم کارونو لپاره سمره فنڈ یو منتخب ایم پی اے ته ملاویږي اغه مره فنڈ مزه یو تنظیم لخپل ورکم ان شاء الله چې ردی حلقو کار کړو چې ردی وړو وړو کارونو لپاره د کروڑو روپو کار د دې انتخاب وشي او دا به تاسو د صوبې جنرال سیکرټري صاحب سره د ضلع تنظیم او د حلقو تنظیمونو رابطه فوري طور وکړي او چې څومره زرم سکیمونه فاینلایز کړل دومره زر به ان شاء الله پیسې دلته تخیری حاصل نو بیا به دا کم از کم دې کال کې نه وایې چې ستاسو ایم پی اے رشتہ ستاسو چې څوکم ایم پی اے ګاندي قابل عزت او احترام دي د هغې په حواله هیڅ نه ویل غواړم خدا یاد کړې چې ستاسو ایم پی اے دا سره جنډه ده ستاسو ایم پی اے دا سره جنډه ده ستاسو ایم پی اے باچا خان بابا نظریه ده او دا سره جنډه او د دې سره جنډي حکومت بل درې واړو حلقو خدمت کوي اوس چې کوم دی د روخار ضلع لپاره بعضې لوی سکیمونه دي چې زه ویل غواړم 40 پرایمري سکولونه تاسو ته وایم چې هغه له خیره څه مکمل شوي دي څه مکمل کېدو والي دي خو په دې نوي کال کې تش په یو کال کې زه د نوخار ضلع لپاره د 2 کروڑ روپو په قیمت د مزید 35 پرایمري سکولونو اعلان کوم چې د نوخار مختلفو علاقو کې جوړ کړي او یو پکې خامخا په دې رشکه کې هم جوړ کړي بیا د هغې نه پسته هغه منصوبه پوره ستاسو نه ده چې زه ستاسو کاته کې راځم خو زه جوړوم په سنگم د 400 او د نوخار اول د 400 په منځ کې هغه منصوبه راتله خو ما وته بیا خواستو که چې په داسې طریقه به جوړ کړو چې اوم د نوخار خلکو ته سهولت وي اوم د 400 نو ځمکه هغې له موږ وفاقي حکومت ته ورکړه د وفاقي حکومت په تعاون د ډېری زرداد په علاقې کې بالکل په باونډرۍ باندې به مونږ یو کیڈټ کالج انشاءالله چې کوم دي هم په دې کال کې شروع کړو او د دې یو کیڈټ کالج قیمت چې کوم دی دا 70 کروڑ روپے دی ګورې بیا دغه درې حلقې چې ما ذکر یې وکړو ایم پی اے ګانو له خو موږ واټر سپلای سکیمونه ورکو
خودل ته چوکې ایم پی ایز نشته دلته به واټر سپلای سکیم په دغه وجه نه ملاوېده لہذا د دې درېواړو حلقو لپاره زه د خپل فنډ نه علاوه د هغې نور سکیمونو نه چې کوم ما د ایم پی ایز پیسې تاسو یاد کړل زه 3 کروڑ روپۍ مزید نورې درکوم چې خپل واټر سپلای سکیمونه تاسو دې حلقو کې جوړ کړه بیا روډ چې دا هر څه نه زیات ضروری دی 20 کیلومیټر روډ د نوخار ضلع لپاره خو داسې روډ چې ځان ته څه وایي چې په 2 کروڑ باندې 1 کیلومیټر به موږ جوړو 40 کروڑ روپۍ د نوې روډ دپاره په جایکا کې نن نوخار ضلع لپاره زه اعلان کوم بیا د هغې نه پس زمونږ د پورې نوخار نه چې کوم سړک شروع کیږي او 400 ته تللی دی د دې اسیم بد هلو د دې اسیم بد هلو د دې اسیم بد هلو اوس خو ډېر خراب شوی دی لہذا د نوخار نوالا تر د 400 پورې یو بهترین معیاري روډ 20 کیلومیټر د پاره زه د 90 کروڑ روپۍ اعلان کوم بیا اوس پاسه څه شو خیشکو والا خیشکو پایان اوس پاسه د خیشکو پایان د پاره زه د نوې کالج اعلان ستاسو لپاره کوم اوس کینه یو منصوبه بلا زه به یو مهرباني کوم تاسو ته خواست کوم منځ کې به نه پاسه او خپل دارو به ګوره نه خرڅوئ دیکې بیا په نوخار کې یو ټیکنیکل کالج امکان دا چې د جلزو په مقام کې یو نوی ټیکنیک کالج خدا ټیکنیک کالج به موږ جوړو د ملنګ بابا اجمل بابا په نوم باندې یو نوی ټیکنیک کالج په نوخار کې بیا د هغې نه علاوه عبدالولی خان یونیورسټي سب کیمپس لپاره چې څنګه ما وختي گزارش وکړ چې 2 کروڑ روپۍ مونږ ورکړې د هغې د نورو ضروریاتو لپاره اوس دی وایي چې زه کم دی زموږ ځمکه په کار ده نوره د هغې دپاره اضافي 2 کروڑ روپۍ زه نن نور اعلان کوم چې هغه مونږ والو چې هلته کې مونږ مزید خپل کنسرت کړو سینیټیشن سکیمز نوشهره کلا کې او په بو کې خاص کر ډېر لوی تباہی په سیلاب کې دلته شوې ده ډېر لوی تباہی شوې ده 16 کروڑ روپۍ د یو دپاره او 16 کروڑ روپۍ د بل دپاره چې یو کوڅه یو نالے یو محلم دره پاتې نه شي هر څه پرې مکمل کړئ زه اوس چې راماس ووی یو مهرباني به کوئ هسې نه چې لکه د واګړې او د ګیس والا راپسې میټنګ چورلاوئ ځکه چې دې کې څه منصوبې به داسې چې به میاشت پس شروع کېږي څه به 2 میاشتې پس شروع کېږي څه به 3 میاشتې پس شروع کېږي خدا یو وعده را سره کوم چې ټولې به انشاءالله که خدای کړي خیر الله نه به خیر غواړو هم په دې حکومت کې په ستاسو حکومت کې به شروع کوم انشاءالله او خاص کر زه به بیا دا خواست کوم چې د دغې حلقو دپاره د 13 او د 14 دپاره او د 15 دپاره کوم سکیمونه نور انتخاب وشي زه به تنظیم ته دا خواست وکم چې د هغې دپاره دوباره د هغې حلقو په سطح باندې نور پروګرامونه موږ له جوړ کړئ چې زه هغې حلقو کې هغې مشرانو ته په خپله حاضر شم او هغوی سره په شریکه د دې کار زه کار خیر آواز وکړم که دا میډیکل دا کیډیټ کالج نه حسابو دا به موږ وایو چې زه را 400 دی او 1 کروڑ روپۍ ته بار دا ما چې کومې نوې منصوبې نن اعلان کړې شکر الحمدلله تشې دا منصوبې چې کوم دي دا د نوخار ضلع دپاره د 2 ارب 20 کروڑ روپۍ منصوبې تش په یو کال کې نن نوې موږ له خیره تاسو ته اعلان او زه ځکه وایم چې که نن که په تاسو څوک تنقید کوي او په موږ ټولو څوک تنقید کوي نو زه ورته ځکه ډېر پاجز یې دا وایم چې خبره د حساب کتاب ده را پاسې چې سره حساب کتاب وکړو چې تاسو له کله خدای وس درکړی او تاسو حکومتو تاسو څه کړي دي او نن چې د ملنګ بابا د پیروکار حکومت دی نن هغې د خپلې صوبې او د خپلو ضلعو لپاره څه کړي